اسلامی امارات له سوداګرو او له هغه کسانو څخه چې د مالیه ورکولو لپاره وړ دي غوښتنه کوي چې د مالیه په ورکړې سره د په هیواد کې روانې ستونزې پای ته ورسوي. نن په کابل کې د مالیه ورکولو د اونۍ په لمانځغونډه کې د اسلامي امارات چارواکو زیاته کړه چې حکومت ته د مالیه په ورکړې سره کیدای شي په هیواد کې روان بد اقتصادي وضعیت پای ته ورسیږي. د دوی په خبره چې د خلکو مالیه به په پوره ایمانداری سره د هیواد عوایدو ته ځي او خلک دې په دې اړه هیڅ راز اندېښنه نه کوي. لکه څه ډول چې د اسلامي نظام قائمول پر هر مسلمان فرض دي، همدا ډول یې حفاظت او ساتل هم پر مسلمانانو لازم او ضروري دي. د اسلامي امارت د بودیجې تمویل او ټوله تکیه لومړی پر الله تعالی جل جلاله او په دوهم قدم کې پر ملي داخلي عوایدو چې د افغانستان د غیرتمند او مجاهد ولس په مرسته ترلاسه کیږي. ستاسو هر یوه افغاني مالیه او محصول ورکول د اسلامي نظام د قوت لپاره د باران د یوې قطرې او څاڅکي په ډول دي. د غرض د اسلامي امارات چارواکو د هیواد د روان وضعیت په اړه له خلکو د حوصلې او زغم غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې روان بد اقتصادي وضعیت لنډمهالی دی او ډیر ژر به روانې ستونزې پای ته ورسیږي. او زه دا تاسو ته اطمینان درکوم چې دغه اقتصادي ستونزې به ډېر دوام نه کوي. لږ وخت بعد که موږ تاسو همت وکړو، خپل امکانات سره راټول کړو او یو ځای کړو، د قطره قطره دریاب ګرځي او دا دریاب به بیا د هیواد په خیرازه کې استعمالیږي. په یاد غونډه کې د رئیس الوزرا دویم مرستیال عبدالسلام حنیفي وویل چې مالیه بیرته د هیواد پر آبادۍ او ښیرازۍ باندې مصرفیږي، نو باید ټول هیوادوال مالیه پر خپل وخت حکومت ته وسپاري. کسایی که مالیه بر ذمه اونها لازم است باید مالیات خود را به صورت صحیح به مو مراجع مربوطه باید تادیه بکنند تا اینکه به خاطر رفع ضرورت ملت افغانستان، به خاطر رفع مشکلات تعلیمی، رفع مشکلات صحی و دیگر ضرورات افغانستان به مصرف برسد. د مالیه ورکولو اونۍ پر داسې مهال د اسلامي امارات له خوا څخه لمانځل کیږي چې د امریکا له لوري د افغانستان د شتمنۍ له کنګل کېدو سره په هیواد کې اقتصادي وضعیت د ترنګلتیا پر لوري روان دی. د افغانانو په ګډون نړیوالې ټولنې هم بار بار له امریکا د دې شتمنۍ د خلاصېدو غوښتنه کړې ده، خو دې هیواد تر اوسه پورې په دې اړه تازه کوم غبرګون نه دی ښودلی.